په کندوز ولایت کې د ابدان ښکلې او سمسوره دښته د ابدان ښکلې او سمسوره دښته د 26 کیلومتري واټن په درلودلو سره د کندوز ښار شمال لور ته موقعیت لري چې د کندوز په ګډون ورته د شاوخوا ولایتونو خلک د تفریح او میلې کولو لپاره راځي. زه له خپلو دوستانو سره د تفریح او چکر لپاره د ابدان دښتې ته راغلی یم. یوه ښه او سمسوره دښته ده. ولا ډیر یو ښه احساس لرم. تاسې ګورئ زما سره ملګري هم راغلي. د ابدان دښته د عام او خاصو لپاره یوه ښه د منظرې دښته ده، هغه چې انسان ته په خپله غیږ کې یو عجیب سکون ورکوي. دغې دښتې ته راغلي ډلې ځوانان وایي خوشحاله دي چې سږکال د سرتاسري امنیت په فضا کې له خپلو ملګرو سره تفریح کوي. ډېر ښه احساس لرو، شکر الحمدلله. امارت اسلامي حکومت ده ډېر ښه ارامي ده او قراري ده او بس ټول خلک خپل په وطن کې ښه چکرې ویار خوازي. ټول ته هم خواهش دا ده چې راسئ دشت ابدان ته یو چکر ووایئ او خپل وطن ښکلاګانې ووینئ. چکر لپاره راغلي دلته دشت ابدان ته، بس یو ښه احساس لرم او بس ښه فضا ده. دشت ابدان ته په چکر راغلي ګرده. د یادې سیمې هټیوال چې اوس روژه ماتې ته خلکو ته خواړه تیاروي وایي د نوي کال او سپرلي په راتلو خوشحاله دي. د دوی په خبره کارونه یې غوړېدلي او په کاروبار کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. نوی کال دی، میلې جوړې دي، ښه امنیت تامین دی، هیڅوک د بل چا په کار کې مداخله نه کوي. زه خلکو ته دلته د روژه ماتې لپاره کبابونه او ورته نور خواړه تیاروم. هغه خلکو ته چې د هیواد له 34 ولایتو دلته په چکر راځي، دلته چې هر څوک راځي موږ ورته هر څه تیاروو. انشالله خوش هستم، مردم خوب است. شکر دی، کارونه مو ښه شوي، خوشحاله یو. دلته ډیر خلک په چکر راځي، موږ ورته ډول ډول خواړه تیاروو. له دې سره سم د کندوز امنیتي چارواکي وایي چې دوی شدید امنیتي تدابیر نیولي ترڅو خلک پرته له کوم ویري په ډاډه زړه د تفریح لپاره د ابدان دښتې ته لاړ شي. هیڅ مشکل نشته انشاءالله. د موږ تاسو وطن کې د ملي امنیت ځواکونه انشاءالله شپه ورځ چیک پوینټونه ګزمي ادامه لري. د ابدان دښته چې د کندوز ولایت یو له تفریحي او سمسورو دښتو ګڼل کیږي، دغه دښته نه تنها په هیواد دننه بلکې له هیواد د باندې هم ډیر مینوال لري چې د سپرلي په موسم کې شنې لمنې د زرهاوو وګړو کوربه وي. عبیدالله حیدرزی، CMG د کندوز ابدان دښته.